got the triple elimination medal. Ma erano danno screenshot. C'era. I petti scassarli. Maschera. Capitan dai dai da mara Arsenal ke entry kade panch si sa. I got the triple elimination medal. Mugo te khpal percentage akhlo kha. Ya mash khpal game ka. Good luck mates. بس 20 باني كوارتر بانل لغايه كي دومرو تكرس كوارتر ديغانا ليوني بوموكي بس 20 اغانا 10 20 ولا خو ان بيليفبل لغايه زه خو هي كوارتر لا كمزور سكواد زنگلي زو هيران ده مچ سنگ مغت مقابله كور دو سر مغت نور چي كم كمزور ٹیم نه ولا كمزور خدم ٹیم نه دي زوم ٹیم بڑے تکڑا دي خدا رجي لکا اغو من سيبت من دون رسكم ستورنمنت نه جگڑی گنا اکسپیرینس دا بوس یوا دے نو را جاتے را سر کڑے دے چے سو بنائے من تا سو ائی کیو سر گیم نہ کوی برو سینئر خبر ہی کوسی لگی ہے یہی وندو بوٹا خبر یہ کوسی لگی ہے تم سر چ سما کو ڈوریمون او اسدی تٹرو سکواڈ کرا سپ یوز کرا کر پیو پیو گروپ کرا سر راغلی ائی 8 ائی 8 سر نے 8 سکواڈ کو پیجنے گا ڈرائیور ہے 8 کو بٹر خب خب پیجنے چنگی تے ٹاپ کمنا اپارٹمنٹ اپارٹمنٹ ورزا تو چنگی تے تیس کسان نہیں چوکل کا نا کسان آ رہا ہوں کچھ کی طرح روانی خبر ہے دو سکواڈ دی تری یو جی کچھ ہے کلی کلی زبی فائٹ بفن تے فائٹ کو من نے کہ 30 کسان نے کسے فائدہ نہ کیا اخر کو واسہ کر دو اللہ اکبر راشد دی جماعت دی کون تراش جماعت سے راشد ٹھیک تھا ہاں تو ٹول کسان دل ترا ناک پناور کیھا ملکا ناک پناور کے ڈرائیو کیھا اوکے تادی مکا کچی لک سکواڈ نہ کوئی نفر دے سید سید ناک پاک نہ ورکو جا تر پارٹی بھی کی بس گن ملو شی کنا پارٹی میں کھل گئے پورا تو د موخه سره روانې پایرو کو خبره لخت نه پرېخه ورې غستې دې کونی خو واټ شاو دې کومه ستو دې ها سینر استاخ سي ټکس ته خلو کا تا وا وا مې ته دې کو پڑا ویسٹ نشتا یار ماسا پڑا ویسٹ نشتا مکمل ویسٹ نخالی ہم مالی یار تو گو سینئر ہے نا غلطی بنا کیا شاید روزم روزم ما سر ویسٹ وغیرہ نہیں تو باجا کے میدان اسی اسی پکا باب وغیرہ کی وزم ہو پوری خرج اپ اگے تا سی تلے ہوندی نہ کوئی سپورٹ کی خبر ہے واچ آؤٹ واچ آؤٹ مارک دی لوکیشن کم لے کم لے درا نہ آئی گاٹ سپلائز آئی گاٹ سپلائز Watch out! Watch out! Watch out! I got 2 years or a squad. I got supplies. تا غوسر دون رزيده بدون لوټو کې څنګه سرزي نشته شاته
गाड़ी कशी शिरत मला कळत पाहिजे रूड रूड नव्हती गाडी रावली करोड तो होतो गाडी दिली होती यार سينير كم زي لا دي غارك دا سكين بار لكم زينين اوكي ماشي دمج كده مدي مالك سيف راشا ملقا بچ کتا کس سنگ دل کور درک دا دیر کور تر اگے دا کی کور تر اگے بر چت تو کھتو تھینک یو ماذا شاء الله شكرا بين يا جماعة شاء الله تطفي الجاردي ماري برا بروم بيجي لوب موت نشتا لكن اس مسلم نشتا كين ازر بس لازم بقلا رك ولا كور رك مروز اي سم مروز رت نشتا كار اس فاير ورك اج تو بيت تا سم مجبور رك اي دري سكواد دي كنا ٹوٹل من دري كنا ورشه كتر باتي كورش سينيور ڈرائیو کے زه زور ازه به مړ یا مو یا به و راز نه نه دا شي به کني ضرور په طریقه گیم وکا لیونو بشن لړ نشي نو کو خپل نشو بس سره چرا شي 200 کی نو ای جیل ته او ماته به واشه به وکا ولا زم بس کم سي طرح مې دوري دوس کاټ دی سره دې ته سموک شوی مشو تلې خامخ کې نشو تلې دا غاډي برابر کم خو چې کم زی برابر غاډي شتم نه لیکو کی نه راشي وتاړو واچ اوت لا دې ورکا سارا می پی کی کړو را دې نه کوو غن شي یا راشه وینه درکه راشه پرشه هغه دی وای ورته بس ابو جی کی گاڑی میں جاؤں شو روزه پیدل پیدل رو تخته مړی یو روزه ما ته گاڑی م نشته زو بسیرا لم بغاڑی بسی کو
ملك مشي باجا کو لیجیے آفس مړه بس پریده ځکه کنه الله دې خکا کینو خو والله کران لړ شي دلته ورته کینو ګاډی نشته مړم په ګاډی بځی ګرځې وروره کوم کیږي بيخي تسلیمه ماشي كنت بقول لك سكواد رباني راغي والله غادي ملاوي لك انا بده قسمت تي شي ايوه دوم روبن كي غيرنا شي غادي بنت علاقه دا غسر غادي دي مڑا او بوزي خا مارا واتش اوت كي بكينو كما سيون كو لکه د وونه باغ اړه تم وړه خبره اوسه مړه وتی شه اوسه اوسه کور ته کور یو دیو غارا سی را باندې شانه برو دوه اوسه پر پسون کی شوکه هاي جی له سم شو را ته چیلر شو اوسه مړه یو کس اوسه یو په یو اوسه هغه وته لغو برج یو یو مخ کی شه یو لک فاست 100 متر کې روبر سر اوسه هیڅوم نشته بو غلط سي لگ لگ کریٹ تلاش تو تمرا نی غوا اڑے دی والله لگ رائٹ رائٹ بن لڑ سی چگے نخ کرے گاڑی نشتا گرے ڈا پیدل پیدل جانو گاڑی مڑے نشتا جان لوٹ موٹو کے پسو جی کی او بو کی باوڑے ورے خ او بو نہ بغیر لار رس نشتا ادالو ٹیزما کور دغه ته لوټو کوی چې ته خود نشته سودغه ته سې ټیم خرابه زما پیټر لړ زما پیټر باندې لوټ شوی 663x امپور ګاډي کم دی کم نه ته مو خلی ونی کړی مو ته خو نه ښکار اغه دغه کسان دی سره انسان کم دا وره دا ولا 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 هو دا ولا سپری ورک ون اچ پی دی دا سکواډ ولو وای ور دا سکواډ مخه وای کسان دی پورا سکواډ دی دا ګور لکه په اوپر کې شیل لګي مسوړه توکل په خدای ټانکس بره غرته ګوره رائټ ته غرته ګوره سینیر رائټ ته غرته ګوره تر باندې کړی نشي اج نه بلګي نو د لکانو جوړ شي پینې شو کوم قصه ده ګرنیټ شته شته ګاډي روانه معاف کی ما پس مرا دے پلیز ما شوټي ما چولې طلاق ټاپ 8 یو کې د بوټر د چې په څونه غو اخلي به دا قال
دا غاب خبر نه و مړه زمون قسمت هم کار نه کی کنه یو غاړې نو یره که زری ٹویٹ کمڑا بادشاہ را والا ما یار پو ای ٹویٹ کا بادشاہ زرا اعظم خبرو صبر اے بادشاہ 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 مائی کان کله گزم نا وخت دیره بنی بل میسل ورزم تر دو سر گیم کو خا لیڈرشپ کو خا دا ملک لک تیر سر پول لک سینئر لک تیر سر خا تو چرتا دی ولې زغ بل ٹورنامنٹ لاړ شم کنه تو دا لیڈ کو زباغ لیڈ کما او تا سر تو کی زان سر میزان سر بوٹان موٹا میں چھٹ کڑی دینو تر میزان در کڑی دو بولے پتہ نہیں کیسے پاسا مانا یہ اخلاق نہیں ہے انسان لگا پا انسان خبر تمیز نہیں ہے نا 14 15 کیڑے بنے بس ہو گئے کونی تا تماشا پیری جکڑا چیما کا بڑی خبر کی Let's rank up.
بس آي ڈی پاس ورڈ راضی خا لگا پے پنجر میں ٹپ کرا جی خسا آؤٹ فٹ واچ اور ہا اشرا بیا ما ترا کی بچا سنگي لك بچا ها سنگي وای کنه نا ما سره درې دي دا سلور کسانی کنه سر تاسو ونه ورشه زنه هم کولی مونږ موډ نشته ولی نو مړه ورشه ورشه اگر بل میں کوئی ایپی دل ٹول لے گلو دو ابھی سینئر دل لے سوڑ کلین نو اٹیر رہا لگ پکی مورا گئی نبا دیکھ کے بہتا منگ سارا شئی نا نا اتلاڑ سے تو لیڈو کا دا سینئر لگ لگتا دی کہ شی من ڈیتر ڈیو دی بس کنٹرول کا وزان سارا لگو نور بکی سے نشتر میں پرسر سے ہی گھن گئے خبر رسی دی تقیو رہا سارا نہیں سارا اپن لگن معمولی بنتے کی کیٹا کے ساتھ لگے رہا ہے نور دے دے بہت سر سمجھتا نہیں جدا بس رکھو لے گی اس کے باول نہیں کہ مجھے دکھا سی رش کوشش کو اس کے خراب شن دے مکہ ہوئے گی اس کے 40 تھی کسو کسان برا جی 45 ہو اخو لے گی پکیو باس ہے زنګوس بل سکواډ دې برابر زنګوس بل سکواډ برابر وې کنه دې یو ټورنمنٹ لباغو ته یو لب مونږ مطلب مزه به بیا کړیو کنه زنګ یو لب پردیک لین مل کسانو لګلې ا ته دې گیمینګ تاس بچې دې او کنه غیت ته دغه مزه کوي چې غیت آنلاین شي چې غیت تر تر غري پیډ یخ مخر شي پروتې ګوري فل چارج پکار دې مړې ته چل کو بجلی لاړ نه شي کنه چارجینګ ورته نشته او درینن دي درې سبا دي دا کټر راخې تیر راخې واپس راځو پکې شتا کنه په فلیپین خې دا مې وته لګولې لرن پکې آی پی ډی یخ مړه ما دا پته ولاګې دا تیر را سره تلې کنه سینیئر سره چې کټه کړي سیو کړو به وې وشتل اور جوڑ لوبی ترا ولے گا
اي خبره ورا سينيرا سينيرا ملكه او پو تاسو دا تاسو مونستر روان دي کنه تاسو لرونه بابا دغه کیو جنگيګه صحیح دا تاسو لرونه بده بل میچ کیو جنگيګه کوم لږ دا وی پی ول تر دا وی پی ول ماته خلک نه کرنه شول مړه تو څنګه گیم لې څه مطلب گیم لې کور دا مړه دلکانو ریټیلر دلی پتنه لګیدای دا ریټیلر څنګه وران ناګل مړه دا کو دلاس دا مخ کی مړه مونږ یو میچ ته بوتل آی کی مورانه کړه دا دا وره گروپ لیفت کور شی وره دا کونی ماته پته لګی زه صحیح ده سینیرو بلکو دادا را روان دي دله او پو تاسو لرونه بدي بل میچ له ورشه صحیح ده ایډی پاس ورډ راغی ایډی پاس ورډ راغی راشه دغه بروک بادشاہ تو ورشه بادشاہ سر کوشه بروکن نه مو ته مدري ونه غلې وته راشه راشه ته یوله زه سینیر تاسو دی له دادا راځي نمبر 2 لګم یار راشه د ائیډی پاسورډ پر 2 لګم نه شو کوم د کوارټر پینل لا شو غره لا شي ګور پوینټ نه دی غسه شیر ته مست جوړ کړی دا ولې نه کې ائیډی پاسورډ مې تولې درې ونه ورشه هپو کولی گیم کې ګپ ملګې ښه لاست کې فایټ आले اول کې خاص فایټ اول موبایل نوبل کې اسني شرې څلور لړ شو نه زر د کس د لګم زته درې ونه ورشه ښه سوم سلایډ ته فلیټ وته ښه کنه 18 سلایډ 18 سلایډ 18 سلایډ ته ورده اوس چې موږ ته شي بګوس پکې ګولو ګل
ليكي اوس ليكي اوس رجل يا سيف ليكي اوس رجل يا سيف ليكي اوس رجل يا سيف الذي أمي في الحاضرة ما أدري كيا بات بعيا توت برادين لا برو من بكوالي خوصنا كو ما اتلين مليف كده ده سمت لب زما كي يه دور زمي كي كي يه ونستان داس كسان ده بخا نانا يزي ده غم بانك ये कोरोना के मटर कैसा है तेरी 14 ही थोड़ी अरे तो कोरोना है सर शेडी सही है I got supplies. شنو زمانك تلي؟ أسرت درزم. خاطر يوم ما كان نيرد راح بس يوكو. كورخو. Watch out! Watch out!
شورجان مش شاشة سر اوكي Watch out. Okay, Baron. Help. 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 What? يا هذا سينا جيم كيدو ريمبر ريمبر thank you واش غادي نوصلوش ولا دير مقدار نوكرم weapon لا سنرى خدي لي غركي يا رسول الله تكرك سامي فكيت انا خراب ناقصو كنا ما قلت ظالم ما قيم ناقصو ذا شاتنا ما رضا تلقى من شاتنا ناكي كم قلت كورا شاتنا بناكي نخرب زبرو ملا غبل دير غلط ناقصو ساتلو مباني ناقصو كنا بيا سينير ناقصو خراب ناقصو كنا منا دوانا نو ناكي دل بكا ورا جن سنتي ساري كچي جن سوي سيدا ساري ما دما اي پيڈ فور ک يور قسم لدا نا گرم دنا ما تال تل گون تے لے کم شو
bang. Cover me. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. ته روم لري که زه جوړ کړم زه به درته دا وښیم ښه دا یو موډ دی کلاسیک ګیم دی خامن نیول صحیح ده دې کې پریکټیس هم زمونږ کېدای شي یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ ورک شوی دی پیدا یې کړم مړه صبر ښه د دا جوړ کړم خو سیدا مو دی ونده 3 5 1 2 6 1 2 6 کلاسیک مې خراب شوی ډیر مړ زرازه دا قسم یې پونه جوړي Close range akoma, close range. M7. Who's better to go? Easy. لا نه در رنده جام کو مخه نو مولی خو مکه والا الله الله ودی Need a weapon.
No health. ها 1 اتش بي ام 1 اتش بي داستانه درا سراو داستان ده کرا سرل دي ها سر داستانه دا واس ما دي 1 اتش بي دي ورا الله ولي پوش وکوا اخ هلت لو كان هلت ماسكي تو بھی میں دروازے میں کم کم پیکو نہ میں اوکڑا کم کم پیکو نہ جم معافی معاف معاف ہے تو زہل تو زہ انا اس کے کے ویشے میں لا ورے اس نے کی ون اچ پی تبر والے نہ کھیجی تبر والے نہ کھیجی تو اپوش کے مرا او خیجا دو ہیڈا کنا پوسٹنگ شا ولا ولا راش ولا مارو مارو هل تو هل تو هل تو هل تو بيا رشا کم گیم میں ہو کیا بھاگا میں کوڈ را کنه کوڈ کوڈ پوری کاٹ 30 منٹ 30 منٹ پیجن نظر آ
سونا كنت كنت سونا مردي فون دي اغاكي كنكتر كيف سبارك دي دا يو اغاية واغا سامنو سونا Good luck, mate. السلام عليكم السلام عليكم تر دی جان سارے ملک ہے صحیح سڑے انم می جان پال پر تو کسا نمبر 4 برو یار دم نمبر 4 سو تیرا کو روپے دین اس کو تو ہم نہیں جانتا یار کون ہے کدھر جانا بھائی بھائی ساتھ کھیلنا ہے ہمارے ساتھ یا کسی اسکواڈ کے لیے کل دینے آئے ہو ساتھ ہی کھیلنا ہے بھائی اور کس کو کل دینا ہے भाई हमारा पिछला मैच खराब गया हुआ है और मैं بندہ ہے کار ہے اوپن میں اتر گیا تمہارے پہ ادھر بندہ ہے میرے مارکو لے گراؤنڈ پہ اوپر روڈ سے شاید آئے گا لکھا آئے لکھا ہے لکھا ماشیب کا جو آزم تمہارا کار دی منا روٹا ہے میرے اگل روٹا ہے سی پر آزم دیدہ سڑے روان دی ڈیلیوری بان بڑا جنگا لائن اپ کر لائن اپ تے خدا رہ جیتا ہوں بکی طریقے سکاو نے کہنا ٹول سرا فری ہینڈ دے کہنا گاڑے رہا تھا گاڑے سنگے گردے ختم کسان دی کدھر ہے کدھر ہے بندہ مجھے انگل نہیں مل رہا ادھر سے رک جاؤ میں اس کو مارتا ہوں رک جاؤ ایک سیکنڈ ادھر سے انگل ملے گا خراب اوپن تے موباسی مڑا اوپن میں نوک نہ ہو میں آتا ہوں رکو ایک سیکنڈ انگل ہے میرے پاس یار بھائی بول رہا ہوں نا صبر کر جاؤ یار میرے ہیڈ فون نہیں پہنا بچا ہوں اس روڈ گلیچ ہے روڈ گلیچ ہے نوک ہے فنش ہے فنش ہے ڈبل اسکواڈ دوسرا بندہ کدھر ہے دوسرا بندہ کدھر ہے یار پتہ نہیں کیا عجیب ہے یار میں باہر گیا تیسرا بندہ کدھر اوپر
نايس دي براني کا سیڈو پڑو واچ آؤٹ اوکے نیش کرو جا کے بچا پکلا رگی مگه تا دیو نہ گیم مڑ دا گل لگستی صرفم گیم اس ریج پہ نوک کیا نمبر ون دیکھو یہ پیچھے نہ نکلے چھت سے مارنا ہے اس کو ہلو نمبر ون آواز آ رہی ہے ٹھیک ہے یہ میں تو کسی ٹیم میں نہیں ہوں بھائی نہیں نکال دیا تیرا پکی لو کو رف دینے آیا نہیں اس کا ٹین نہیں رف دینے آیا کیا قسم دار دو ٹیم سے کنا جتے کھولا گندا فائر ہو رکھا یار نائس سپرے برو ٹول پیٹ ڈیو لگ اپتے ادی بنے خود ارسالان بیڑا کر کشو پونی پچی سو آگا کڑی دا اپلائی کڑی دا ایک لاکھ پچا ہزار ٹورنمنٹ سو ایک ساتھ کھیلو صحیح ہے طریقے سے گیم کھیلو پیچ آخر تک یار وہ پلیسنگ پوائنٹ اوپر بندہ ہے اوپر بندہ ہے اوزہ دا خزینہ مڑا بادشاہ سیرا گیر کڑی دے دا ابھی تک اوپر بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہاں میں نے دیکھ ایک بندو بس ٹھیک آپ پیچھے نکلو میں رائٹ روڈ سے کو دیکھتا ہوں گاڑی شاڑی ڈیلیوری مال لو پتہ ہے اس وی دیکھ کا ہمارا خوب رنگ کیا ادھر علم ہو جی کی مجھے کی فوراجی نہیں مڑلی ونی شو سار میں بیو کافی سکلی دا گاڑی مل تو گئی ہے یہ گاڑی اٹھاؤ ہمارا دا ارسلان الگ نہ دے صرف پتی سو ٹورنمنٹ کے بادشاہ بائیس ہزار روپے لگے والے بھگی آئی میرے پاس تمہارے اوپر آئی ہے ادھر دو بندے دو تم ادھر ہی ہولڈ کرو میں آتا ہوں گاڑی لے کر اگر نکل گئے ہیں تو ان کو جانے دو چھوڑ دو مارو مارو نہیں نہیں ادھر ادھر بس ٹھیک ہے فنش کر مجھے تھوڑا سا ایمو چاہیے ہیل کرو آپ نہیں یہ ہیل نہیں زون مار دیا یار کٹ والا کنا بس تک بس سکتے ہو سیف ہو فٹ سٹیپر کا جو رشتہ بننے کی اور کٹ میں نکالتا ہوں سولو میچ ایک ہی بندہ رہ گیا تھا نا ان کا نہیں نہیں دو تھے دو یو بارا نہ کرو یو ہوتا کل نہ کو یو کل شو یو بارا نو دغه زکه خور بچ ورتله منه مې بار نه نه زه نه کوم کسه تیسر چې سکرین شاټ کرواله منه یې بل لګو څنګه جاتا ہوں یہ سے لاسٹ پہ جاؤں گا یہ لوٹیڈ ہے ویسے
کہ بلائی ڈی پاس را لو بے بده تو وہ ہی شارٹ پاس ڈی پاس سر لاس چانس کے اندر سے کھیلوں گا میں راغلے ڈی پاس ارسلن ڈی پاس را کدے بل می چھک کنا یار نمبر 4 ٹرائی کرو پلیسمنٹ پوائنٹ لے لے یار ہمارے لیے ہاں نکالتا ہوں نکالتا ہوں ایزی ایزی کھیل نمبر 4 کون سی ڈیوائس ہے اس میں 13 پرو میکس ہے سر 13 Pro Max 13 کا 14 نہیں یار تم سب سے امیر ہو اس سیریز سے بات نہ کرو ہمیں تو فری کا موبائل ای پیڈ ملا ہوا ہے منی 5 وہ بھی کام نہیں کرتا اتنا لیگ کرتے ہیں بیڑا کرو منی 5 لیگ گئی یار گندا لیگ ہے چکل بھی گرم ہی آیا تھا گئی تمہارا ریٹ اور شاوے دے کہ دینے بھی کہنا ما سارا M1 چپ تے اس میں ڈالر کم ملی پے والا ما دا واڑے دی مومنٹ پہ ہاں ما 1,80,000 نہ نہ